درنو لیدونکو السلام علیکم. کورنیو چارو وزارت په تېرونۍ کې خپرونې ته ښه راغلاست. د کورنیو چارو وزیر خلیفه صاحب سراج الدین حقانی روزګان ولایت ته د سفر پر اوږدو کې د غونډې پر مهال د یاد ولایت له مسؤلینو، علماو او قومي مشرانو سره وکتل. خلیفه صاحب یادې غونډې ته په وینا کې د روزګان د ولسونو جهادي میړانه او قربانۍ وستایلې او د شهیدانو یاد یې تازه کړ. هغه د روزګان ولسونو ته په خطاب کې وویل موږ او تاسې له تکالیفو او قربانیو ډکه مرحله وګالله، اوس د خدمت درون مسؤلیت راتر غاړې دی. راځئ چې په ګډه د اسلامي نظام په چوکاټ کې د ستونزو د حل او اصلاح لپاره ګامونه واخلو. د کورنیو چارو وزارت لومړي مرستیال مولوي محمد نبی عمري پکتیکا ولایت ته د سفر پر مهال د یاد ولایت له والي مولوي فیض الله جمال او امنیه قماندان مولوي عبدالقیوم هلال سره ولیدل. په دغه لیدنه کې د یاد ولایت مسؤلینو د ښه راغلاست ترڅنګ خپلې اړتیاوې او وړاندیزونه له ښاغلي عمري سره شریک کړل. وروسته لومړي مرستیال مولوي محمد نبی عمري نوموړیو ته ډاډ ورکړ چې د یاد ولایت ملکي او نظامي برخو ته به پاملرنه کیږي او قرار به ستونزې حل شي. د کورنیو چارو وزیر الحاج خلیفه صاحب سراج الدین حقانی ولایتونو ته د سفرونو په لړ کې غور ولایت ته سفر وکړ. سرپرست وزیر په یاد ولایت کې له مسؤلینو او ولسي مخورو سره په ناستو کې د ولس او نظام پر نږدېوالي، حوصلې او یووالي ټینګار وکړ. نوموړي د ځینو ستونزو په منلو سره وویل چې دا نظام د ولس دی او اصلاح او پرمختګ هغه مهال ممکن دی چې ولس نظام او نظام ولس د ځان وګڼي. هغه زیاته کړه چې ولس دې په بشپړ ډاډ موجود نظام د ځان وګڼي، ځکه دا د دوی حق دی او په خبره یې چې د نظام پرمختګ او پیاوړتیا د ولس پر همکارۍ پورې تړلې ده. د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د فرمان پر اساس مولوي محمد رفیق خادم د روزګان ولایت لپاره نوی امنیه قماندان وټاکل شو. نوموړی د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د یاد ولایت والی مولوي محمد علی جان احمد او پخوانی امنیه قماندان حاجی ملا عبدالله بشیر له لورې ځایي مسؤلینو ته ور وپېژندل شو. د کورنیو چارو وزارت نشهیي توکو سره د مبارزې مرستیال لوی پاسوال ملا عبدالحق اخوند بلخ ته د سفر په اوږدو کې د یاد ولایت نشهیي توکو سره د مبارزې منصوبینو او مسؤلینو سره ولیدل. ښاغلي همکار د یاد ولایت د روږدو د درملنې د نوي رغول شوي مرکز د لیدنې پر مهال له یاد مرکز سره د روږدو د ساتنې، درملنې، لوژیستیکي توکو او لیږد په برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړ او مسؤلینو ته یې لازمې لارښوونې وکړې. د کورنیو چارو سرپرست وزیر الحاج خلیفه صاحب سراج الدین حقانی د تیرې اونۍ ولایتي سفرونو په دوام دایکنډي ولایت کې و او هلته یې د مسؤلینو په ګډون له ګڼو ولسي مخورو سره ولیدل. نوموړي په خپلو خبرو کې د دایکنډي د مجاهدینو سنګرونه د اسلامي اخوت سمبولونه یاد کړل چې په خبره یې اهل تشیع او سني مجاهدینو پکې څنګ پر څنګ د واحد سپیڅلي هدف لپاره قرباني ورکوله. هغه وویل د ولس ترمنځ نفاق د یرغلګرو میراث و چې له نیکه مرغه نادوامه او ناکامه هڅه پاتې شوه. موږ د وحدت او زغم بشپړه اراده لرو او دې هدف ته رسیدلی یو. د کورنیو چارو وزارت نشهیي توکو سره د مبارزې مرستیال لوی پاسوال ملا عبدالحق اخوند په خپل کاري دفتر کې د سره صلیب له نړیوالې کمیټې له رئیس ښاغلي ایلوا فیلیون او مل پلاوي سره وکتل. په سر کې ښاغلي ایلوا فیلیون د خپلو فعالیتونو، مرستو او همکاریو په اړه معلومات ورکړل. وروسته نشهیي توکو سره د مبارزې مرستیال د یادې کمیټې له فعالیتونو او همکاریو مننه وکړه او په ورته وخت کې د روږدو د مرکزونو، روزنې او ساتنې په برخه کې د ملاتړ او همکارۍ غوښتنه وکړه. ورته مهال د سره صلیب نړیوالې کمیټې رئیس ښاغلي فیلیون په یاده برخه کې د لازمې همکارۍ ژمنه وکړه. دا و د دې اونۍ مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږو په ستر څښتن تعالی جل جلاله مو سپارو. ښې چارې.